بسم اللہ الرحمن الرحیم. یورز حضرت عیسیٰ علیہ السلام دے یو قبرستان پا خواہ تیرے دو ویکتل چی یو کس دا قبر فخوا کے ناستے او پا زورا زورا سرا جاڑی. حضرت عیسیٰ علیہ السلام ترنا تپو سکڑو تولی جاڑی. غویل دا زما دا حضی قبر دے دا زما دا ترلوروا زما د دې سره ډېر زیات مینا محبت و. زه د دې جدایي نشم برداشت کولی. حضرت عیسیٰ علیہ السلام ورته وفرمایل کو ته غواړې دا به زه د الله په حکم سره ژوندی کړم. هغه په بېقرارۍ سره وی ها ضرور ژوندی کئ. چنانچه حضرت عیسیٰ علیہ السلام د قبر په خوا کې ودرېدو او وویل د اللہ تعالیٰ په حکم سرا فاسا قبر وچاو دو. او دا غینا یو حبشی غلام بہر تارا ہوا تو چی پاغبانی دا اور شغلی بلی دی. حضرت عیسیٰ علیہ السلام تا چی کلا غو قتل نو پچغ سرا ہوئی لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ. کلا چی دوئی دا غنا آغا عذاب ختم شو اور اللہ تعالیٰ پخپل قدرت سرا مر گڑو. دی سڑی ویل زمانہ غلطی شوا دا زما د خزی قبر نہ دے بلکہ بل دے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام دا بل قبر خواتا تشریف یوڑو او پرمائل دا اللہ تعالیٰ پا حکم سرا فاسا دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام دا ویلو چی دا قبر نا یو خکلی حیستا زنانا بہر رویتا. دی سڑی چی وقتل دا حغای دلاس نا ونیوا اوی ویل ای روح اللہ دا زما خزدا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام دا غدوارا پا دا غزائی کی پروہ دل او تشریفی یورو. دا کس چکلا دا خپلی خزی سرا میلاو شو دیر زیاد خوشالا ہو. لگا شو بعد دا پدبانی دا خوب غلبا راغلا او پدغی زی کی ادشو او دا بی بی دا سرا پا خواکی ناستوا. لگ وقت تیرو چی پدغ زی بانی دا شازادہ تیرے دو. شازادہ چکلا دا جنے ولی دا داغا خوخ شولا او دا جنے ہم شازادہ خوخ شو او جنے خپل حاون پدغ زی او دا پریخو دا اولارا. کلا چی دا کس دا خوبارا فاسی دا وی قتل چی دا دا حضا دا دا خواتا نشتا دیر زیاد پریشان شو. پا قتلو قتلو آخر کار دا شدادا محل تاورا سی دا او کلا چی اخپلا حضا التاولی دا نوویل دا زما خضا دا. شدادا ورطوویل تا دروغ وائی دا خو زما حدمتگار دا کو یکین دی نرازی نو تا دا دینا پا اخپلا تا پو سکڑا. کلچی اغی دا وورے دل نوویل آوز دا شازادہ حدمتگار ایم اوز تا نپی جنم تولی ہم حاپ مابانی الزام لگائے. کلچی دا غکس دا وورے دا دا محلنا بہر رویتو او پا جڑا بانی سر شو. سورت بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام سرا ملاقاتو شو. عرض وکلو اے روح اللہ زما خزا کما چی تا دا اللہ تعالیٰ پا حکم سرا جنبے کڑوا اغا وستا شازادہ سرا دا او شازادہ وی چی دا زما حدمتگار دا او اغا ہم دا وی چی زود شازادہ حدمتگار دا او ستا خزا نیما تاسو مربانیو کئے زمون پا بارکی پیسلہ وکائے. چنانچہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام داغی کسرا مرگرے شو او داغی خزی خوالا ورغلو ورطویل تا آغا نئی کمچی ما دا اللہ تعالیٰ پا حکم سرا جوندے کڑی وی. حقیویل نا زا آغا نیما. حضرت عیسیٰ علیہ السلام ورطو پر مائل کو تا آغا نئی نبیا زمون آغا سیز واپس کا کمچی منتاصلا در کڑے وو دا ویلو چی آغا جنئی پا آغا زیبانی اغور زیدا او ساتی ہوا تو. حضرت عیسیٰ علیہ السلام اوپر مائل کو کم کس دا سی کس لی دل غوالی چی دکو پر پا حالت کی اپاد شئے ہو او بیا اللہ تعالی جو اندے کو او دی ایمان دولت ورلواو کو نو آغی حبشی غلام تاو گو رائے او کسوک دا سی خزا لی دل غوالی چی
چې د ایمان په حالت کې مړشه وا او الله تعالی بیا ژوند وکړه او د کوپر په حالت کې مړشه وا هغه دې خزیته وګورای د غفلت په خوب دی بیدار نشوي